د خبرونو سرټکی د کندهار هرات په لویو لار کې د طالبانو لخوا د 25 مسافرو برمته کیدل، د پاکستان لخوا د ډیورند په فرضي کرخه کې د خندق کیندنې پای ته رسیدل، او په اروپایي ټولنه کې د برټانیې د پاتې کیدو په تړاو د ټولپوښتنې مودې رانږدې کیدل. سلام، نن سی شنبه د چنګاښ لومړۍ او د جون 28 نیټه ده. زه نور برحمانی مو د افغانستان او نړۍ خبرونو ته هرکلی کوم. د هلمند د ګرشک ولسوالۍ په مهاجرو سیمه کې نن سهار طالبانو یو شمیر مسافرین برمته کړي دي. د هلمند د والي ویان د دې خبرې پاکولو سره وایي چې طالبانو د تختول شویو کسانو له ډلې 38 کسان چې پکې میرمنې او ماشومان شتون لري خوشي کړي او 15 نور لا هم د دوی په منګولو کې دي. په همدې لړ کې وسلوالو طالبانو د دې پیښې مسؤلیت پر غاړه اخیستی. کومې لارې چې د افغان حکومت تر ولکې لاندې دي، خو کله کله وسلوال مخالفین هم په دې سیمو کې حکمروي کوي. طالبانو نن سهار مهال د هلمند د ګرشک ولسوالۍ د مهاجر بازار په سیمه کې د مسافرو یو موټر، دوه بار وړونکي موټر او لس واړه موټر درولي او د دې موټرو مسافر یې له ځان سره وړي دي. خو له څو ساعتو وروسته د دې مسافرو له ډلې څخه یوازې 18 تنه چې ماشومان او ښځې پکې هم شته دی خوشي شوي دي. بعد از یک و نیم ساعت و دو ساعت موترهایی که یا با خود برده بودن مثل موتر 304 و دو موتر تیلر باربدی در با 18 تن خانم ها و اطفال خود سند رخانه بودن. طالبان د مسافرو له برام تکول وروسته مسافر هاغه ځای ته چې د دوی تر ولکې لاندې سیمه چې د لخکرګاه ښار د څلورمې حوزې د باباجي سیمه ده لیږدوي. خو اندېښنه دا ده چې طالبان له هغو سیمو دغه وګړي برمته کوي چې په نږدې سیمه کې د ملي اردو پوستې شتون لري. دغه کسان چې په کومه ساحه کې د دغو وسلوالو ډلو لخوا کښته کیږي، تقریبا په سل متری کې یوه د ملي اردو لویه پوسته قرارګاه سته. مهاجر بازار په منطقه کې مخالفین ورته درېدلي دي. 18 کسان یې د 303 راټاکل کړي دي، هغه یرغمل کړي دي ځان سره، باقي مانده کسان تللي دي، هغو ته سندي ویلي، هغو ته اجازه ورکړه. طالبانو چې د مسافرو د برمته کېدو مسؤلیت په غاړه اخیستی، ویلي دي 28 مشکوک مسافر چې له کندهار څخه هرات ته روان و د څېړنو په موخه یې له ځان سره وړي دي. هغه موضوع چې د مشرانو جرګې د غړو له توند غبرګون سره مخ شوې. یک روز بعد، دو روز بعد قطارها استاد میشوه از طرف مخالفین و گروگانها پایان میشن، بعد جاهای نامعلوم برده میشه، بالاخره معلوم نیست که اونا سرانجام روزګار شم بچی میانجامه. د طالبان له خوا د مسافرو برمته کول چې حکومت د طالبانو نوې تګلاره بولي. طالبانو وړاندې لیدې نږدې 200 مسافر د کندوز تخار په لوی لار، 45 تنه د کندوز خان آباد د باغمیر په سیمه کې او 18 تنه نورې په سرپل کې برمته کړي وو، چې د دې مسافرو د ډلې ځینې یو شمېر وژلي او یو شمېر نورې له ځان سره وړي دي، چې تر دې مهاله په اړه هیڅ خبر نشته. د پاکستان حکومت د بلوچستان او افغانستان ترمنځ د 1000 کیلومتره خندق له کیندنو خبر ورکوي. پاکستان دوه کاله وړاندې د ډیورند په فرضي کرخه کې د دې خندق د کیندلو کار پیل کړ او ویل کیږي چې 14 میلیارد پاکستانی کلدارې پرې لګښت راغلی. په ورته وخت کې د ولسي جرګې او شمېر غړي د پاکستان دغه کړنه پر افغانستان د ډیورند د فرضي کرخې تپل کېدل بولي او له افغان مشرانو غواړي چې باید په دې برخه کې د پاکستان پر وړاندې چوپتیا غوره نه کړي. پاکستان اوس ویلی دی چې دوی د بلوچستان په ایالت کې د ډیورن فرضي کرښې ته څیرمه د کندهار سره نږدې 1100 کیلومتره خندق بشپړ کړی دی. ویل کېږي پر دې کیندنې 14 میلیارد پاکستانی کلدارې لګښت شوی چې 12 فوټه ژور او 14 فوټه پلن دی. ځینې سیاسي حزبونه ورته خوځښتونه د دواړو هیوادونو د ولسونو په کار کې د پاکستان لاسوهنه بولي. مثل سایر مداخلات پاکستان است، وقتی خطی که به رسمیت شناخته نشده باشد در اونجا ساختن تاسیسات و افر خندقا اصلا منطق نداره، جای نداره. پاکستان وای دوی دا کار د نشئی توکو د قاچاقبر له راتګ څخه د مخنیوي په خاطر کړی دی. خو د ولسي جرګې غړي وای پاکستان دا کار ځکه کوي څو د ډیورن کرخه په رسمیت وپیژندل شي.
گاهن ما میبینیم که در حمایت از سیاسیون افغانستان، در حمایت از حکومت کارهای را انجام میده که اینا را خوشبین بکنه تا بتونه حداقل این مرز به رسمیت بشناسه، و یا گاهی ما میبینیم با حمایت از دهشت افغان ها، با حمایت از تروریست ها، بازم نشان میده که دنبالی است که از طرف افغانستان خط مرزی را یا خط فرضی دیورند به رسمیت بشناسه. سیاسی شرون که در حکومت چوبتی عددی کارنو لامل بولی اوائی لهم دی عمل پاکستان یا دول زلور شویده بزودی در نوپاس، در قلام خان، در اسپین بولدک، در انگور عده، در پاره چرار نیز همچون دروازه هایی میسازه. به این خاطر میسازه که تا افغانستان دیگر ادعای خط فرضی دیورنده نکنه برای همیش خاموش باشه. در بحرانی چار وزارت وی پاکستان در پولی ها خواهده دی در دو ملتونو در اپاره دو بلکرن و لاسپس سرشی. در خصوص هر اقدام مرتبط به خط دیورند در مطابقت با تمامی اصول و عرف بین الملل عمل نموده و با جدیت از مجاری مؤثر بین المللی و دیپلماتیک در حل معضلات و مشکلات به میان آمده در امتداد این خط اقدام میکند. لدی سراسر چې پاکستان خپل سر کیندنې کوي د ډیورن کرخه تر اوسه افغانستان په رسمیت نه ده پیژندلی. او تیر ورځ د بهرنی چارو وزارت سیاسي مرستیال حکمت خلیل کرزی پاکستان ته په سفر کې ویلی و چې د پولي د ستونزو په اړه د شته اندېښنې راټولې او د شانګهای په بله ناسته کې د پرې بحث وشي. د پاکستان د لومړي وزیر د بهرنیو اړیکو سلاکار ویلی چې په یاد هیواد کې د افغان کډوالو پینغالي د تراګرو په امن پټنځایونو بدل شوي دي، خو یو شمېر افغان چارواکي د پاکستان دغه ډول څرګندونې د دوی موخو ته د رسېدو لپاره پر افغانستان د یاد هیواد فشار بولي. د مشرانو جرګې یو شمېر غړي له حکومت څخه غواړي چې د هیواد په دننه کې د افغان کډوالو بیرته راستنېدو ته موقع برابره کړي. په تورخم کې وروستیو نښتو پر کډوالو ستونزې ډېرې کړي دي او بیا دې ستونزو پر حکومت هم فشار راوستی. اوس اوس د پاکستان د لومړي وزیر د بهرنیو اړیکو سلاکار د پاکستان یو ټلویزیون ته ویلي دي چې د کډوالو کمپونه د ترهګرو خوندي مرکزونه دي. وروسته تر دې چې پاکستان په قبایلي سیمو کې د ترهګرو بنسټونه له منځه یوړل، اوس د افغان کډوالو کمپونه د ترهګرو په خوندي مرکزونو بدل شوي دي. بل خو یو افغان چارواکی چې نه غواړي نومې واخیستل شي د افغان کډوالو په اړه دا خبرې د دوی پر ضد دسیسه بولي. په پاکستان کې د افغان کډوالو شتون یو ستونزه ده، ځکه پاکستانیان د خپلو موخو په خاطر کډوال د الې په توګه کاروي. خو اوس ځینې سناتوران وایي چې باید افغان حکومت د کډوالو د راستنېدو ته موقع برابره کړي. هر څومره ژر کېږي د خپلو مهاجرینو لپاره زمینه برابره کړي. موږ ډېر لوی لوی دښتې لرو، ډېرې اوبه لرو. دغه مهاجرین وروڼه چې په پاکستان کې هره ورځ ځورول کېږي په یوه بانه او په بله بانه باندې. د مشرانو جرګې رئیس وایي باید حکومت له قانوني لارو او د ملګرو ملتونو په شتون کې پر پاکستان فشار راوړي څو پر کډوالو شته فشارونه کم شي. په خپل حکومت غږ کوو، مهاجرینو وزارت خارجه باندې غږ کوو چې د خپلو اتباعو په حمایت کې خپل غږ پورته کړي. هغه سازمانونه چې د پاکستان او افغانستان او د مهاجرت نړیوال سازمان کوم پروتوکول لري د افغان مهاجرینو په وړاندې په پاکستان کې، هغې ته په نظر کې نیولو سره حقوقي بڼه پیدا کړي. دا په داسې حال کې چې تر دې مخکې ډېر وارې پاکستان کډوال پر حکومت د فشار د الې په توګه کارولي وو او ډېر وارې په زوره د دوی د ویستلو هڅې هم کړې وې. افغانستان په داسې حال کې په ورڅه ناست دی کې 15 میلیارد ډالر مرسته ترلاسه کوي چې تر اوسه یې جدي سمون نه دی رامنځته کړی. د امریکې پوځ یوه چارواکي ویلي چې ټاکل شوي د روان کال د جولای په اتمه د ناټو په تړون کې امریکا او د دوی متحدین تر 2020 کال پورې له افغان پوځیانو سره خپلو مرستو ته دوام ورکړي، چې په دې موده کې واشنګټن افغان ځواکونو ته 10.5 میلیارد ډالر مرسته ورکوي. نړیوالو یو ځل بیا هوکړه کړې څو د 2020 زیږدیز کال پورې د افغان امنیتي ځواکونو تر څنګ پاتې شي او خپلې مرستې له افغان پوځیانو سره چې د نړیوالو ترهګرو سره په یوازې ځان جګړه کوي جاري وساتي. ویل کېږي چې دغه مرستې 15 میلیارد ډالره تخمین شوي. په پام کې د افغانستان تر څلور راتلونکو کلونو پورې له امریکا او ملګرو هیوادونو څخه نږدې 15 میلیارد ډالر ترلاسه کړي. په داسې حال کې چې افغان حکومت تر دې مهاله جدي سمون نه دی پلی کړی او اوس هم افغانستان په فساد کې ښکېل دی او مرسته شوې پیسې اوس هم بې ځایه لګول کېږي. په پام کې دغه مرستې 2020 کال پورې دوام وکړي او امریکا ژمنه کړې 14.5 میلیارد ډالر افغانستان ته ورکړي. د ولسمشر د وایان مرستیال وایي د ملي یووالي حکومت ژمن دی څو اصلاحات رامنځته کړي او په وارسان ناسته کې د ګډون په موخه جدي چمتووالی لري. د ملي تدارکاتو ملي کمیسیون جوړ شوی دی او په دې کمیسیون کې ټول قراردادونه
لورنا او شفاف پروسیجر څخه تیریږي. د افغانستان حکومت د وارسا کانفرنس ته د اوږدمهاله همکاریو لیوه واضح او ښکاره طرح سره ورځي. خو د ولسي جرګې غړي له افغان امنیتي ځواکونو او افغان حکومت سره د دې مرستو د دوام په تړاو داسې نظر لري. ما امیدوار هستم کې یک سری اصلاحات به میان آمده که ما بتونیم با تعقیب اصلاحات و با پیگیری جدی ما ای را بتونیم به دنیا نمایش بدیم و از این دستاورد خود دفاع کنیم. با پام که د افغان حکومت له ترهګرۍ سره د مبارزې په مخه 15 میلیارد ډالر ترلاسه کړي، خو اوس هم د افغان امنیتي ځواکونو په لیکو کې د خیالي ځواکونو مسله او په امنیتي ادارو کې فساد جدي خبره ده او خلک په دې باور دي چې افغان حکومت په هیواد کې د اداري فساد د لمنځه وړلو لپاره جدي هوډ نه لري. د کندهار د ولایتي شورا یو شمېر غړي او اوسیدونکي پیاد ولایت کې د ملي یووالي حکومت په ناغړۍ تورنوي. په هغه ناسته کې چې نن پیاد ولایت کې جوړه شوې وه، ګډونوالو د ملي یووالي حکومت له مشرانو وغوښتل چې د ولس ستونزې وڅېړي او ناڅرګند سیاست ته دې د پای ټکی کېږدي. د کندهار ولایت اوسیدونکي او د ولایتي شورا یو شمېر غړي دلته راټول شوي دي او د ملي یووالي حکومت په کړنو نیوکه کوي. دوی وایي ملي یووالي حکومت د کندهار له خلکو سره چې کومې ژمنې کړې وي تر دې مهاله په سم او غوره ډول نه دي پلي کړي. په مرکزي حکومت کې موږ د کندهار د خلکو د لیږ کندهار د خلکو ونډه ډېره کمه ده. د ولس او د حکومت په مابین کې چې فاصله ده، دغه فاصله هم راکمه سي. حکومت پر ولس باندې حکومت دی، چې ولس نه وي حکومت هیڅ حکومت نه دی. د دې ګډونوالو یو شمېر نور په ښوونځیو کې د درسي نصاب بې کیفیتوالی، د خیالي ښوونکو شتون او د کاري موقعو نشتون د دې ولایت د خلکو پر وړاندې شته ننګونې بولي. د کندهاري ولس د مشکلاتو د اوریدلو او ورته د حل موندلو لپاره یو ځانګړی هیئت راواستوي تر څو له دیني علماي کرامو، قومي مشرانو، ملي سوداګرو، مدني بنسټونو، سیاسي ګوندونو، ځوانانو او خویندو سره په جلا جلا توګه وګوري او دلته د انحصاري سیاستونو د ختمولو لپاره لاس په کار شي. د دیناسې په پای کې ګډونوالو د یو پرېکړه لیک په صادره ولو سره له حکومت څخه غوښتنه وکړه څو په کندهار کې د شته ننګونو د حل په موخه یو پلاوی د ولایت ته واستوي څو پر حکومت د خلکو باور ډیر شي. په هیواد کې امنیتي وضعیت کړکېچن دی او په یو شمېر شمالي ولایتونو کې د ترهګرو نفوذ د پراخوالي په حال کې دی. د مشرانو جرګې رئیس او غړي له دې مسلې د اندېښنې ښودلو په ترڅ کې د ملي دفاع وزارت او څارګرې ملي ادارې غواړي څو په دغو بنسټونو کې د سمتي ژبنیو او ګوندي چلند څخه مخنیوی وکړي. په همدې لړ کې د مشرانو جرګې یو شمېر نور غړي بیا په دې باور دي چې د پولیسو په موټر کې د ترهګرو رالېږدول د نظام په دننه کې د 15 ستنې د شتون ښودنه کوي. تیر ورځ په کابل او بدخشان کې ځانمرګو بریدونو 25 تنه شهیدان کړل او 30 نور یې ټپیان کړل. سناتورانو دا بریدونه د وروشي په مبارک میاشت کې په کلکو ټکو غندلې دي. باز هم انتحار و انفجار برای انداختن ماه مبارک رمضان احترام نکردن، متاسفانه اطفال، زنان، پیرمردان، جوانان و اتباع خارجی را هدف و نشانه خود قرار دادند. ځینې نور بیا په هیواد کې د ناامنۍ ډېروالی اندېښمن کړي او په دې برخه کې د حکومت ځانګړې پاملرنې غوښتنه کوي. په څلور میشت ولایتونو کې جګړه روانه ده او زموږ افغانان او زموږ نظامیان هر ورځ د جنگ قرباني کیږي او زموږ ولسونه د سختو مشکلاتو سره مخامخ دي. ځینې نور بیا وایي ډېری امنیتي مسؤلین له ترهګرو ملاتړ کوي چې ښه بېلګې د بغلان پولیس او په دولتي رینجر کې د طالب قومندان وړل دي. هر چې د میدان وردګو د ولایت نه مثلا هغه ته تللی دی، اندراب ته تللی دی، و یو ځای ناراضي د طالبانو نمائنده کې راځي کا واکه انده خبره د اختیاری خدا غ 15 ستون خو بیا خبره دغه اختیا شو. د مشرانو جرګې رئیس وای د امنیتی دارو د سرپرستۍ پای ته رسیدل ډیر مهم دی او حکومت باید د پولیسو په موټر کې د ترهګرو د وړلو په اړه معلومات ورکړي. جنرال ادرابی چې وردل کماندان د موټر نه سوې استفاده یا د په تماس سره د تحقیق ثابت شي چې د طالبانو د بغلان یو مشهور طالب زخمی حالت کابل تر انتقالی واقعا دندخنی ورد. هیر دې نوې چې تیر ورځ ولسی جرګې د دفاع وزیر او ملي امنیت رئیس ته د باور رای ورکړي، خو اوس ولیدل چې په هیواد کې به نامنی څومره کم شي. په کابل کې نن د هند سفارت لخوا د یوګا لوبې له نړیوالې ورځې لمانځنه وشوه. په کابل کې د هند سفیر وایي سږ کال ګڼ شمېر افغانان د روحي هوساینې لپاره د یوګا ښوونیزو ټولګیو ته مراجعه کړي او هیله مند دي چې په افغانستان کې د دې لوبې په بنسټیز کېدو کې ګټور ګامونه پورته شي. د کابل مرین ورځ او پانوي کړنه کې په کابل کې د هند سفارت د یوګا ورزش یا تازه کړ. په کابل کې د هند سفیر وایي د تیر کال په پرتله د یوګا لوبې مینوال ډیر شوي.
Well, today is the second. د 2014 کال په جون کې د دې میاشتې 28 نیټه د ملګرو ملتونو له لوري رسمان د یوګا نړیواله ورځ ونومول شو. دا دوهم وار دی چې دا ورځ په افغانستان کې لمانځل کیږي. سکال ډیرو د یوګا د لوبې لیوالتیا پیدا کړې. د هند سفیر ټینګار کوي چې دوی غواړي دا یوګا ټولګي جوړ شي څو دا لوبه په مسلکي ډول زده شي. یوګا از یو نو د یوګا په برخه کې مو په سفارت کې ټولګي جوړ کړی دي او لزګونو افغانان پکې د یوګا زده کړې کوي. د دې لوبه پیغام له طبیعت سره د انسان یو ځای کېدل دي او یو ډول آرامي بخون کې. بلخو د هیواد یو وتلی ورزشکار باز محمد مبارز چې په کابل کې د یوګا یو تن خون کوي وایي دا لوبه روح ته آرام ورکون کې ده. او ای بسیار یک ورزشی است که افغانا باید دیره حتما این ورزش پیش برن و از این استفاده بکنن، از فایده های از این باید سود ببرن. Well, you see, I thank my یوگا یوازې لوبه نه بلکې د یووالي لپاره یو اصل دی. دا لوبه د انسان دننه او طبیعت سره یو کوي. دا لوبه تاسو آراموي او په دننه کې شته فشار مو کموي. کله چې ډیر کار وکړئ که یو ساعت یوگا وکړئ نو ستړیا به مو رفع شي او تازه بشي. یوگا په افغانستان کې نوې لوبه ده او دا لوبه له نن زر کاله مخکې یو هندي راهب رامنځته کړه. دا ورزش د روح او جسم د سکون په خاطر ډیر مهم بلل کیږي او یو ساعت یوگا کولی شي ډیری په روحي ناروغۍ اخته کسان له ستونزو خلاص کړي. د سیمې او نړۍ هېوادونه له تراګرو سره د مبارزې لپاره واحد آن نه لري. د ملي شورا یو شمېر غړي د دې خبرې پاکولو سره وایي دغه مسله د دې لامل شوي څو ځواکمن هېوادونه یوازې په افغانستان کې د خپلو ګټو په تړاو فکر وکړي او خپلو موخو ته د رسېدو لپاره آن له تراګرو ملاتړ کوي. روسیې ډېر وارې ویلي دي چې د طالبانو ملاتړ کوي. اوس د روسیې سپتونیک خبري اژانس پر امریکې تور پورې کړی دی چې دوی یوازې طالبان په نښه کوي. د ملي شورا ځینې غړي وایي دا چې د نړۍ قدرتونه نظرونه سره یو نه دي، نو ځکه ډېر د افغانستان له خاورې ناسمه ګټه پورته کوي. رفت آمد اختر منصور رهبر طالبا به ایران ایره خیلی برجسته میسازه که کشورهای منطقه و همسایه افغانستان در مبارزه با تروریسم نظر واحد ندارن. اینا تلاش میکنن که منفعت های کشور خود را دنبال بکنن نه منفعت های مردم افغانستان. دوی ټینګار کوي چې روسیه یا بل هر هیواد چې له ترهګرۍ ملاتړ کوي دوی ته به دا منلو نه وي. دغه طالبان دغه مخالفین اکثرا زموږ د یو تعداد همسایه ملکونو له خوا نه حمایه کیږي. په دې جمله کې همچنان موږ همسایه ملک چې دا موضوع چې دوی اوس اظهار نظر درلود هم دی غواړي چې طالبان بغیر مستقیم وغو حمایه کړي. دا متاسفانه چې زیس کړه دا به موږ لپاره تحمل وړ نه وي. بلخوا د شنونکو په خبره روسیه طالبان ته د داعش له ډاره ورنږدې شوې او هر ورته خوځښت به د افغانستان په زیان وي. در حال حاضر هیچ ګونه مذاکراتی ما نداریم. بدیهی است که شرایط جنگی رشد خواهد کرد و این شرایط جنگی چی از طرف روس ها مورد حمایت باشه چی از طرف امریکایی ها در داخل میدانش افغانستان است و تبعاتش یعنی دود و غبار خاکش در افغانستان بیشتر خواهد بود. د شنونکو په خبر افغانستان په داسې وضعیت کې دی چې ستونزې شته دي او که چېرته حکومت په بشپړ ډول پاملرنه ونه کړي او د ټیکاو په خاطر وړ رول ونه لوبوي شته وضعیت به د افغانستان په زیان وي. د پاکستان یو پوځي شنونکي ادعا کړي چې امریکا په افغانستان کې د سولې غوښتونکي نه ده بلکې هڅه کوي چې په دې هېواد کې خپل شتون تثبیت کړي. د پاکستان پوځ متقاعد افسر محمد شاه ویلي پاکستان په هغه صورت کې له ترهګرو سره رښتونی مبارزه کوي چې امریکا پر پاکستان خپل هوایی بریدونه او بندیزونه ودروي. د پاکستان یو پوځي په کورناستي افسر په افغانستان کې د امریکې د شتون په اړه ویلي چې یاد هېواد په افغانستان کې د خپلې بقا په هیله کې دی او له همدې امله د سولې هڅې ناکامې دي. د دې هېواد په کورناستي افسر محمد شاه وایي چې امریکا له ترهګرۍ سره په مبارزه کې رښتونې نه ده. امریکا په افغانستان کې سوله نه غواړي بلکې کوښښ کوي دلته یو ډول ځان ته ځای جوړ کړي او پاکستان به هم تر هغه چې بندیزونه ترې لرې نه شي له ترهګرۍ سره په مبارزه کې رښتونې همکاري ونه کړي. پاکستان تل ویلی دی چې دوی د سولې په برخه کې رښتونې دي خو تر اوسه شوې هڅو وړ پایله نه ده لرلې. پاکستان د دې جګړې د وسیلې په توګه باندې فعال کردار ادا کوي او د خپلو منافعو دپاره د نړیوالې ټولنې چې محسوبوي او په حساب باندې خپل امتیاز ترلاسه کوي. افغانستان ته پکار داده چې په دغه سخت او جنجالي کړکیچن حالت کې چې موږ باید د ثبات خواته ولاړ سو له تاکتیکي برخوردونو څخه د لاس واخلي ستراتیژیک برخوردونو ته د مخه کې. دا ټول په داسې حال کې دي چې پاکستان ډیر وارې د افغان دولت له لورې له ترهګرو پر ملاتړ تورن شوی خو یاد هېواد تل له تورونه رد کړي دي. نړیوال خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته له برېټانیا څخه پیل کړو.
نړیوالو خبرونو ته مو هرکلی کوم. په اروپایي ټولنه کې د برټانیې د پاتې کېدو په تړاو د ټول پوښتنې مودې رانږدې کیدل له بېلابېلو غبرګونونو سره مخ شوي. په نوې کړنه کې د اروپا شورا مشر د پرتګال له لومړي وزیر سره په لیدنه کې د برټانیې له خلکو غوښتنه کړې چې په اروپایي ټولنه کې پاتې کېدو ته رایه ورکړي. دا په داس حال کې ده چې تېره ورځ د امریکې ولسمشر باراک اوباما هم له اروپایي ټولنې د برټانیې له وتلو سره خپل مخالفت په ډاګه کړ. په ټوله نړۍ کې نن په زرګونو کسانو د یوګا د نړیوالې ورځې په مراسمو کې ګډون وکړ. د هند لومړي وزیر نارندرا مودي هم د دې لوبې د مینهوالو په منځ کې په ګډون سره له دوی سره یو ځای یوګا په لوبې پیل وکړ. ملګرو ملتونو هم په 2015 کال کې د یوګا نړیواله ورځ تصویب کړه او سږ کال د دې لوبې له دویم کال څخه د نړۍ په 115 هېوادونو کې لمانځنه وشوه. په مکسیکو کې له پولیسو سره د نښتې پر مهال د شپږو معترضو ښوونکو مړینه په یاد هېواد کې د ښوونکو لخوا د لاریونونو د پراخوالي لامل شوي. د مکسیکو په زرګونه ښوونکو د ښوونې او روزنې په برخه کې د حکومت د اصلاحي کړنلارې پر ضد په لاریون لاس پورې کړ. راپورونه وایي چې دغه لاریون په وخه سیمه کې د پولیسو د لاسوهنې له امله په تاوتریخوالي واوښت. د یکشنبې په ورځ هم د یاد هېواد ښوونکو په لاریون لاس پورې کړ چې له امله یې 8 کسان ووژل شول او 50 نور ټپیان شول. د عراق پوځي چارواکي وایي چې د فلوجي ښار د عملیاتو له پیل کېدو راهیسې د اسلامي دولت 2500 جنګیالي وژلي دي. د دغو چارواکو په خبره په دې موده کې د دې ډلې په سلګونه نور جنګیالي ټپیان شوي هم دي. د عراق پوځي چارواکو همدارنګه په ډاګه کړي چې د دې هېواد ځانګړو ځواکونو د ماینونو له شتون څخه د پاکونې عملیات پیل کړي. دا په داس حال کې ده چې د عراق پوځ د امریکې په هوایي ملاتړ له یوې میاشتې راهیسې د فلوجي ښار د نیولو عملیات پیل کړي دي. اقتصادی خبرونه هم لرو خو تر ځانډ وروسته. اقتصادی خبرونو ته مو هرکلی کوم. د کابل 1300 ښوونکي نن د دیسابس ولسوالۍ په پیروزي ښارګوټي کې د ځمکې خاوندان شول. په دغو مراسمو کې د ښار جوړونې وزارت مسؤلین وایي چې د دې ښارګوټي بنسټیزې چارې بشپړې شوې دي. په همدې لړ کې یو شمېر ښوونکي وایي چې دوی د هستوګنې کورونه غواړي نه په لرې پرتو سیمو کې ځمکې. نن د کابل په دیسابس کې د ښار جوړونې وزارت او پوهنې وزارت ترمنځ 1300 نمرو د ورکړې تړون لاسلیک شو. هیره دې نوې چې یادې نمرې به ښوونکو ته ورکول شي. د ښار جوړونې وزیر وایي د دې ښارګوټي بیخ بینایي برخه بشپړه شوې او اوس اوس نورو جوړېدو ته تیاره ده، خو زیاتوي له ښار لرې د داسې ښارګوټي جوړول چې ترانسپورټي اسانتیا ونه لري ستونزمن دی. با وصف زیکی دستاورد ما در قسمت از لحاظ اجم، از لحاظ تعداد شرکا داریم، ولی اصلا درد اصلی را دوا نمی کنم. بل خو خون کی وای پالاس کلنو کی دوی ته د شپګ نوی زر افغانۍ پرځخت نمرې ورکړه. د خون کو پسترو کی د خاورا چول دی، خدا زایداش دی چې جر به ونه رغول شي. چرا تالی یک قدم پیش نماده برای خودشان بیترین شرک ها جور میشه؟ نمیشه، هر کدام شرک داره، خلیلی داره، هر کدامش داره، ماوناش داره، کو که معلم خیلی چرا بر معلم بودیجه نیست. ما اینجا چی کنیم؟ ما را ناق امیدوار ساخته. ای بار سیوم است که ما را دینمی شرک خشک خالی، زمین خشک و سفید ما را سرگردان میسازن. د پوهنې وزیر وایي دا ښوونکو تنخوا کمه ده او دومره لرې د کور ورکړه به ستونزه ورته ډېره کړي، او په خبرې د ماشونو کموالي پر پوهنې سیستم هم ناسم اخیز کړی. برای معلمین سرپناه جور شوه بته، دو اتاق هم اگه جور میشه باید سرپناه جور شوه بته برای معلم، و ای زمین چی بکنم معلم بیچاره در این معاشی که داره. د پیروزی خرګوټه چې د کابل په دیسابز ولسوالۍ کې د لس کاله مخکې کار پیل شو، ویل کېږي 15 میلیون ډالر لګښت په پرې راشي چې 28 میلیون ډالر پکې تر اوسه پانګونه شوي. او د پای خبر دا چې په هیواد کې د سړک جوړونې د درې سترو پروژو تړون لاسلیک شو. د گردن دیوال چغچران د دویمې برخې سړک له نعمان لیسې تر چاریکارو پورې او د ایبک ښار سړکونه په دغو پروژو کې شته دي. ویل کېږي پر دغو پروژو 15 میلیارد افغانۍ لګښت راځي چې د افغان حکومت له بودجې ورکول کېږي.
د ټولګټو وزارت نن د 15 کیلومتر په ګډواله د ګردن دیوال چخشران دویم سړک د 13 کیلومتر په ګډواله د نومان لیسې سړک څخه تر چاریکارو خار پورې او همدارنګه د سمنګانو ولایت د ایبک خار د ننه د 40 کیلومتر سړکونو د بیا رغونې تړون ل کورنۍ شرکتونو سره لاسلیک د ټولګټو وزیر د دې پروژو پرې کېدل د دې سیمې د خلکو په اقتصادي وده کې ګټه ورکړي او ل تړون کوونکو شرکتونو غواړي چې پروژې د تړون د شرایطو پر بنسټ په ټاکلي وخت د غوره کیفیت سره ګټه اخیستنې ته وسپاري. این پروژه برای 4 میلیون روز کاری و 11 هزار نفر در مدت دوره ساخت خود سبب ایجاد اشتغال خواهد شد و تاثیر بسیار کلان بخصوص سرک گردندوار که یک بخشی از کوریدور شرق و غرب است تاثیر بسیار کلانی در بهبود وضعیت اقتصادی و معیشتی مردم و در اقتصاد ملی ما خواهد داشت. بلخوا د ولسمشر دویم راستیار وای د ملي والی حکومت ژوند دی څو د خلکو د ژوند د خوالي په مخه هغه ستر پروژې چې د څو کلونو راهیسې ځنډیدلې وې بیا ځلې پیل کړې. پروژه های کلان را که در طول سالیان متمادی به دلایل مختلف متوقف مانده بودم از نو فعال ساخته و یا به بهره برداری بسپاره. د ټولګټو وزارت پوینا په پام کې د ډیر ژر د یو شمیر نور سړکونو د جوړولو چارې چې د افغان وګړو د اقتصادي ودې لامل کیږي د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې پیل شي او همدارنګه افغان حکومت ژمن دی څو په ولایتونو کې د یو شمیر نخلوونکو سړکونو د جوړولو لګښت د کورنۍ بودیجې څخه ورکړي. د اقتصادي خبرونو پای اوس هم د کابل په بازارونو کې د افغانیو پر وړاندې د بهرنیو اسعارو بیې او په پای کې هم د هوا په اړه کلیز معلومات. خبری ټولګه پای خاط او بریلی اوسید.